السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک دی مسکولر سیسټم، یعنی د مسلز نظام. اوس که تاسو د پیکچر ته وګورئ، دا انسان په جسم کې دا مسلز دي. د جسم په هر پارټس کې مسلز دي. جسم کې دننه چې کوم ارګنز دي هغه هم هغې کې مختلف قسمه مسلز دي. نو دا به مونږ نن په ډیټیل سره وایو، خو په توجه سره ورته غوږ شئ. دا مسلز چې کوم دي د اصل کې یو سافت ټیشو ده، یو نرم ټیشو ده، سافت. ټیک شو. د جسم کې چې کوم مسلز دي د هر یو مسل یو خاص نیم ده، یو خاص نوم یې دی. یو څو امپورټنټ مسلز د سره ډسکس کوم، دا به یاد ساتئ. نو که تاسو د ډایګرام ته وګورئ، په دې اوږه کې چې کوم دا مسلز دي دي ته وي ډیلټاید مسلز. ډیلټاید مسلز. او دې پسې لاندې چې د لاس کې کوم دوه قسمه مسلز دي، دا یو قسم دی، دا هم دوه امپورټنټ مسلز دي. د یو ته ویلی شي بایسپس. بایسپس چونکې د دې مسلز دوه اوریجن یي، دوه هیډز یي، نو په دې وجه دې ته ویلی شي بایسپس. پکچرز یې درته شو کوم د سکرین باندې وګورئ. او دې نه دا لاندې چې کوم مسل دي ته وي ټرایسپس. ټرایسپس ټرای وي دریو ته، 3. ٹھیک شو. د دې درې اوریجنز دي، د دریو مسلز مطلب درې هیډز یي، نو په دې وجه دې ته ویلی شي ټرایسپس. دا دوه امپورټنټ مسل دي، دا نیمز به هم یاد ساتئ. ورپسې چې کوم د چیسټ کې په سینه کې چې کوم دا مسلز دي، ایرو مې ورته کړی، دې ته ویلی شي پکټورلس میجر، یا دې ته بل نوم هم استعمالیږي پکټورل مسل، پکټورلز مسل. نو دا نیم به هم یاد ساتئ. دې پسې لاندې په ګیډه کې چې کوم دا مسلز دي دې ته ویلی شي ابډومینل مسلز، چونکې دغه ایریا ته دې ته وي ابډومین، نو د مسلز ته ویلی شي ابډومینل مسلز. یا دې ته یو شارټ نیم استعمالیږي ایبز، دا نوم ورته هم استعمالیږي ایبز، نو دې ته ویلی شي ابډومینل مسلز. لاندې که تاسو ګورئ په دې پتون کې چې کوم مسلز دي دې ته وي کوادریسپس. کوادریسپس. ٹھیک شو. او لاندې که خپه کې وګورئ، شا د خپې دې شاته چې کوم دا راوتې غونته ځایي، دا د دې دا ګیډه غونته یي، نو دې ته ویلی شي ګیسټروسنیمیس. ګیسټروسنیمیس مسلز. نو دا د هیومن باډي کې د انسان په جسم کې یو څو امپورټنټ مسلز دو. په دې لیول کم از کم دا نومونه ځان ته یاد ساتئ. اوس د مسلز چې کوم ټایپس دي، قسمونه، هغه مینلی 3 قسمونه دي د مسلز. دا نمبر فرست دی سکیلیټل مسلز. سکیلیټل مسلز یعنی چې کوم مسلز د انسان سکیلیټن سره اټیچ دي، د انسان چې کوم وجود کې دا ډانچه ده د اډوکو هغې سره اټیچ دي، دې ته وي سکیلیټل مسلز. دویم چې کوم ټایپ دی هغې ته وي کارډیک مسلز. کارډیک مسلز یعنی د زړه چې کوم مسلز دي، په زړه کې چې کوم مسلز دي هغې ته ویلی شي کارډیک مسلز. دغه شان دریم نمبر ټایپ دی سموث مسلز. دا چې کوم مونږ سره انټسټاین شوي، کولمي، سټامک، معده، یا چې کوم بلډ ویسلز دي، د وینې چې کوم رګونه دي، د دې چې کوم دی په دې کې کوم مسلز دي، نو هغې ته ویلی شي سموث مسلز. نو مینلی دا 3 ټایپس دي د هیومن باډي کې د مسلز: سکیلیټل مسلز، کارډیک مسلز او سموث مسلز. ٹھیک شو. اوس څه مسلز داسې دي چې هغه د انسان په کنټرول کې دي، او څه مسلز داسې دي چې هغه د انسان په کنټرول کې نه دي. نو اوس چې کوم مسلز د انسان په کنټرول کې دي هغې ته وي والنټري مسل. والنټري مسلز. ٹھیک شو. لکه کم مسلز د انسان په کنټرول کې، لکه چې کوم دا سکیلیټل مسلز دي دا د انسان په کنټرول کې دي. لکه انسان د دې سکیلیټل مسلز چې کوم خپو کې دي هغې په ذریعه چې کوم دی ګرځي، په لاس کې دي هغې په ذریعه لاسو له حرکت ورکړي. نو که انسان وغواړي نو وبه ګرځي، که ونه غواړي وبه نه ګرځي. لاس له بیا حرکت ورکړي، که نه غواړي نو حرکت به نه ورکوي. نو دا داسې مسلز دي چې دا د انسان په کنټرول کې دي. داسې قسمه مسلز ته ویلی شي والنټري مسلز. اوس د دې په مقابله کې دا بل ټایپ چې کوم دی هغې ته ویلی شي انوالنټري مسلز. انوالنټري مسلز یعنی داسې مسلز چې هغه د انسان په کنټرول کې نه، هغه د انسان د کنټرول نه بهر وي، نو دې ته ویلی شي انوالنټري مسلز. لکه زړه دی، که تاسو په دې زړه باندې لاس کې دا مسلسل حرکت کوي، ډب ډب کوي. ٹھیک شو. حرکت کوي. نو دې کې چې کوم دا کارډیک مسلز دي دا د انسان په کنټرول کې نه دي، دا ودرول نشي بنده. نو داسې قسمه مسل ته
انوالنټري مسلز وي. دغه شان دا چې کوم سموث مسلز دي لکه که په انټسټاین کې دي یا سټامک کې دي، معده کې دي که نه، یا بلډ ویسلز کې دي، په رګونو کې دي، نو دا هم داسې نو دا هم داسې مسلز دي چې دا د انسان په کنټرول کې نه دي، نو داسې قسمه مسل ته ویلی شي انوالنټري مسلز. پوه شوې تر دې ځای پورې؟ اوس د دې ټاپک اخري حصه ده فنکشن، یعنی د مسلز فنکشن څه دی، د انسان په جسم کې چې کوم دا مسلز دي د دې فنکشنز څه دی، کار یې څه دی. نو مین فنکشنز چې کوم د مسلز دی هغه دی موومنټ اف باډي یا موومنټ اف آرګنز. د انسان جسم کې چې کوم اعضا دي یا د انسان جسم دی هغې له حرکت ورکول هغه د مسلز کار دی. د دې مسل په ذریعه انسان باډي له جسم له حرکت ورکوي، یا چې کوم آرګنز دي انسان جسم کې دننه هغه که حرکت کوي د دې مسلز په مدد سره کوي. لکه اوس کم حرکات دي چې هغه د دې مسلز په ذریعه کېږي، لکه واکینګ، مونږ ګرځو که نه، دا د دې مسلز په هیلپ سره کېږي. رننګ یا منډه وهو، یا چې کوم دی ویټ لفټینګ یعنی وزن اوچتو، دا د دې مسلز په هیلپ سره. دغه شان بریدینګ، دا ساه اخلو، دا ساه هم د مسلز د هیلپ سره په هیلپ سره اخلو. دغه شان ډایجیشن، زمونږ چې کوم ډایجسټیو سیسټم دی او هغې کې چې کله د ډایجیشن د عمل کېږي هغه هم د مسلز په هیلپ سره کېږي. لکه په انټسټاین کې تاسو ته ما ووایي که نه سموث مسلز دي، یا په معده کې چې کوم دی مسلز دي، ټیک شو. نو د هغې په ذریعه ډایجیشن کېږي، خوراک هضمیږي. دغه شان بلډ سرکولیشن، که تاسو ته ما مخکې هم ذکر وکړو دا زړه یم ډب ډب کي، که نه دا چې دا ډب ډب کي نو جسم ته وینه تقسیموي هم او د ټول جسم نه وینه راغونډوي هم، ټیک شو. نو د دې بلډ دا سرکولیشن په ټول جسم کې دا وینه ګرځول دا څه کوي، دا هارت پمپینګ کوي، دا هارت دا زړه حرکت کوي د دې مسلز د کارډیک مسلز په ذریعه. نو په دې وجه دا څه کوي، د بلډ سرکولیشن کوي، د وینې سرکولیشن کوي، ټیک شو. لکه هارت بیټینګ چې کوم دی که نه، دا زړه دا آواز درب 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 دا د دې مسلز په هیلپ سره کېږي. نو دا یو څو امپورټنټ اهم فنکشنز دي د مسکولر سیسټم. امید لرم چې تاسو به پوه شوئ. که بیا هم د چا څه کوېسچن نو په کمنټس کې ضرور تپوس وکړئ. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.